راځو لیر ته ورون ګوره لیر سټایل ویډیو ټیک شو موږ دا خبره کړې و چې دا لیر سټایل به موږ دلته کې راځو چې کله ډبل کلیک وکړو د بلندینګ آپشن سره به وایو دا به د فرض ګوره د افیکس چې لګري د سره به وایو دا هغه نه علاوه دا بل چې کوم دی ګوره موږ سره سمارټ ابجیکټ دا چې کله ته دا فکچر سمارټ ابجیکټ تواړې بیا به تاسو سره چې کوم دی نه دا لیر شو کیږي دا او دا نور چې کوم دی دا یو شی دی هم دې یو ځای کې آپشن راغلی سمارټ ابجیکټ راځه یو ځای کې چې راغلی چې کوم ځای کې راغلی هغه ځای ما نو سیر شو دا دی تقریبا سمارټ ابجیکټ دا چې ګوره کله ته سمارټ ابجیکټ ته کنورټ کړي دا لري به دا سره بیا په دې کې چې کوم دی په یو دی کې یو موډ دی په هغه کې دا کار کوي نو په دې کې دا سره دا سمارټ فلټر چې کوم دی دا چې نو دا ټول یو شي دی خدا په سره په سمارټ ابجیکټ باندې کار کوي ټیک شو دا که ان شاء الله مخکې لاړو بیا یو ځای کې راغی بیا به دوباره وکړو بل دی ګوره نیو فل لیر مطلب نوې لیر جوړوم او هغه کې چې کوم دی زه کلر ورکوم فل مطلب چې ته پکې سواد دی ټیک شو او نیو چې کوم دی نوې لیر شو دا څنګه ګوره درې آپشن یو سولید کلر دی مطلب سمپل دغه صفا کلر لکه څنګه چې دا دی دا بل ګریډینټ پکې فل کې او پیټرن پکې فل کې دی ورشه په سولید کلر کلیک وکړه دا غینه پس دی هغه شګور اوګه ک نوم ور لور کې څه کم لیر لا سنوم ورکړه دا غینه پس ګوره کلر واخله په دې وګورئ کنه په دې کلر باندې دا غینه پس ګوره اوګه باندې کلیک کړه تاسو به کلر راشي دې ګوره ته کم کلر والی لیر جوړه بس راځه کلر سره کوه تاسو ګوره ساده سمپل لیر جوړیږي دا کلر نه به تاسو لیر جوړیږي او دا نارمل ډیفالت هم د سه هم کولې شي دې په ګوره راشه دې ځنه کلر ګور راواخه چې کوم کلر ته لګول غواړي هغه کلر راواخله ټیک شو او دا الټ بیک سپیس په ذریعہ باندې ور دې کې فل کا خدا نارمل چې کوم دې دا مو سره سمارټ ابجیکټ دا دې نه لړکا نو بی بٹن پریس کا برش کلیک کیو کا دې ځنه اوکے کا او بیا په کلر دا سه فل کا دا الټ بیک سپیس په ذریعہ باندې بیا راځو ګور لیر دا بل آپشن دې مو سره نیو لیر چې کوم دې ګور ته پکې ګریډینټ فل کې په ګریډینټ کلیک وکړه دا والا شپور اوکے کا داګه نه پس کوم دې ګور ګریډینټ راوار چې کوم ګریډینټ ته فل کول غواړي بس باغې باندې کلیک کوه تا ته چې کوم دې ګور ګریډینټ فل کیږي دا هغه نه علاوه چې کوم دې پدې کې ته ځان سره پیټرن هم لګول شي اوکے کا دې خبر راشه چې کوم پیټرن ته لګول غواړي باغې باندې کلیک کوه تاسو سره چې کوم دې ګور هغه پیټرن ته فلای کیږي بیا راځو ګورم سره بل چې کوم دی هغه د ایڈجسټمنټ لیر ایڈجسټمنټ چې کوم دا سره په دې ویډیو ایډیټینګ ډیر پکاري کې دې په فکسر کې دومره استعمال نه یوځي کې ضرورت راغی بیا کولې شي د ایڈجسټمنټ لیر مطلب وردا دی لکه نارمل چې کله مونږه ویډیو ایډیټینګ کوو چې ویډیو ایډیټینګ ته تاسو کې تاسو شاید ویډیو برابر باندې څه هغه تور شان دي پټه راغلي وي نو دا په ایڈجسټمنټ لیر کې اپلای شي وي لازم کوم دی باندې باندې کلر لګیدلی وي ټول ویډیو چې څومره وي پای باندې ټول چې کوم دی کلر په زیات کی بس هغه لګ باندې زیات کې پټول ویډیو باندې هغه زیات شي لکه نارمل دا موږ سره وړي ویډیو کنه یو ویډیو جوړیږي نو دا څه په دې باندې لیکن نارمل ته په دې لیر باندې چې کوم دی د ایمیج نه ایڈجسټمنټ په ته برایټنس اپلای کې لا په لیول واچ لا کر پوښ نه بیا باقي چینجز نشي کولای دي کې اهم څه دا دی چې برایټنس په تاسو په دې فکس اپلای کولا په تاسو لیول اپلای کولا په کر اپلای کو نو بعد کې په هغه کې بیا چینجز نشي کولای او د ایڈجسټمنټ په ذریعہ باندې تاسو کې یو شی اپلای کو هغه بیا باقي کسٹمایز کولای شي ټیک شو لکه فار ایگزامپل ګوره زه برایټنس دې نه رالم دې نه چې کوم دی ګوره اوکے کولې دا مې واو شو لیر او دې نه ګوره په دقه لیر باندې برایټنس چې کوم دی ګوره زیات کو داسې ټیک شو اوس څنګه دی ګوره کچره دا برایټنس زمان نه وخوا ټیک شو لکه ته کمول غواړي ته کمول شي بیا هم دا طریقه ده پته کې ګوره ډبل کلیک وکړي دی ورته ته ګوره عمق برایټنس بیا کولو شي دا ته نه چې کوم دی پدې کې ته بیا کموال راوستي شي پسې ون فوټوشاپ کې هم دا سیستم دی هم دې نه ګوره ته کنټراست کمه کنټراست هم دې نه کمول شي دې نه لاو ډیلیټ کوم بس جست ډیلیټ باندې کلیک وکم راشه ګوره لیر دا نه پس ایڈجسټمنټ لیر دې کې ګوره کرف فلای کې لیول فلای کې دا مخکې ویلو یو مک آپشن دی هم ټیک دا فار ایگزامپل ځان هیو سچوریشن په دې باندې فلای کوم دینه پس می ګوره اوکے کو او دلته څنګه دی ګوره ما داسې کلر ورکوم اوس څنګه دی ګوره دا کلر زمان نه دی خو نو دوباره هم دا طریقه چې په دغه باندې ګوره ډبل کلیک داسې وکړه ته ګوره بیا هغه پیج اوپن شي دې نه راشه په هغه کې بعد کې چینجز کولې شي نارمل چې ته اپلای کې د کنټرول یو په ذریعہ باندې یو سچوریشن نو چې دې ته نارمل اپلای کو نو په دې کې ته بیا چینج نشي کولای دا چینجبل نه وي لکه بدا اپلای شو بس دا بیا چې کوم دی اپلای شو دا بیا تاسو نه چینج کیږي لکه واپس جوړ حالت ته روړي په دا کنټرول سیټ په ذریعہ باندې واپس د دې نه پکې چې کوم ته چینجز نشي کولای او چې ته ایڈجسټمنټ لیر واخلې په دې کې بیا چینجز کولای شي دغه صرف دا چې کوم دی چینج دی خبرین دې نه بیا ته باندې چینجز کولای شي په ډبل کلیک وکړه اسې ته به ګوره هغه چې کوم دی اوپن شي دې سره اعظم اوس په دې کې ګوره ته کوم کلر لګول غواړي هغه کلر چې کوم دی په دې کې ته لګول شي نارمل موږ کپلو کلر هم په دې هیو سچوریشن باندې لګو د مخ کلر د شونډو کلر د مخ د هر یو سیس کلر چې کوم دي ته په دې هیو سچوریشن باندې ته ځان سره چینج کولی شي دا کپلو کلر ټوټلی د سره په دې باندې چینج کیږي دا نه پس راشه ډیلیټ مې کو دې زنه بیا زګور لیر دا نه پس کوم دی ګور لیر کنټینټ آپشن هم دا ته ویل کېږي په دې ډبل کلیک وکړو بلندینګ آپشن راشي
بیا راځو ګورم سر دی لیر ماس ویکټر ماس دا ان شاء الله مخکې وي دا ورته کې مشتري دا تاسو ګوره په دې ځای کې مشتري دا دې په دې کله کلیک وکړئ دا دی ګوره ماسک دا لازم نو کلاس په دې تاسو نه پوهیږئ چې ماسک څه دا ان شاء الله بیا مخکې وي بیا راځو ګوره سمارټ ابجیکټ اوس دا کوم دا سره لیر دی دا سمارټ ابجیکټ ته کنورټ کړئ دا سره په سمارټ ابجیکټ کې څنګه ډیر کار نه کیږي بل په دې کې څه کارو کې تاسو په ټوټلی دا غي هیستوري اډ کیږي لکه نارمل چې ته په نارمل لیر باندې کارو کې او ته پای کې سکار کې نو بس کته ستا هیستوري ډیر شي نو ستا غوړ کار ختميږي بیا ته ډیر رښتونه شتلې او په سمارټ ابجیکټ کې څه کار کې تاسو په ټوټلی 1 to 1 چې کوم تاسو دې کې په هیستوري کې کار اډ کیږي او بل په دې کې تاسو ډیر کار کیږي نه ها لکه دې کې په تاسو ډیر لږ کار کیږي فار ایگزامپل دې باندې ور برش کار نه کیدا سه ټیک شو تقریبا فلټر په کار کې نور یو شي دې باندې سکار نه کیږي ور هیلینګ ټول په کار نه کوي دا سمارټ ابجیکټ ته مسلام ټیک شو بدا مو سر چې کوم دی یو سیمپل دی لکه موږ څنګه سیمپل واپریو چې یو کس ته خو دا چې کوم دی زموږ ایز سیمپل دی نو دا سمو سره سمارټ ابجیکټ دی بیا ګوره ویډیو لیر دا پسې نو په شاپ کې نشته ویډیو چې کوم دی په دې کې ته مطلب ویډیو ایډیټینګ کې او د ویډیو پر یو لیر جوړنه په دې بکلی کوي خو دې لپاره دا سره چې کوم دی د ایڈوانس سیستم او د ویډیو کارت ضرورت دی اوس په دې کلیک وکړو دا بیا ډیر زیات ټایم اخلي نور چې کوم دی ته په دې کې مې پلی کولی شو ټایم ډیر زیات اخلي ها دا نور چې کوم آپشن دا بیا ټول دا ویډیو حواله سره دی په دې کې ګوره ویډیو لینک چې کوم دی لیر د مطلب یو خالی لیر اخلي د ویډیو د فارمه په طریقه دا بل سیلی کړي دی فریم خام په ویډیو کې چې کوم دی ور نارمل مو سره پکچر چې کوم دی په لیر جوړیږي ویډیو د فریم نه جوړیږي لکه اوس فار ایگزامپل یو سکند ویډیو د موسم دا 100 دقیقې باندې چې کوم دی لیکلي وي پر سکند چې کوم دی 29 فریم وي دا څه تکتلی وي په یو ویډیو کې په پر سکند کې 29 فریم وړي مطلب یو سکند ویډیو کې چې کوم دی 29 تصویرانی د 29 تصویران رایوزیشن د اغه نه تر یو سکند ویډیو جوړ شي فار ایگزامپل زه دې کې ګورم چې ته شوي کده بیا خیم ګورم دا فیسبوک ته د خبر زراله ما په دې ویډیو مې ور کلیک وکم ټیک شو دې ځکه ګورم کړی دا چې ته دې ځکه نشته رائټ کلیک پیو کا ګور دې نه پراپرټی ته لاړ شم بیا ډیټیل ته لاړ شې دې ځکه ګورم دا دې ګورې نه فریم ریټ ګور پر سکند 12 فریم دی دیکھیں څومره چې ویډیو ایچ ډی کیږي فریم ریټ څنګه دی سیوا کیږي نارمل څنګه فریم ریټ دا 29 ته هم دا ګور 12 پر څورګي په دې کې دی فریم سکند مطلب په دې ویډیو کې په یو سکند کې موږ سره 12 فریم چې کیږي دا ویډیو با بیکار سپین کیږي چې کوم ایچ ډی ویډیو دا به فریم ریټ سیوا فار ایگزامپل زه به کې شرط ګورم کپه کې پرتا وګوره خیم درته دې ځای ګوره دا ماستر دی فریم ریټ پسې وایي دا ورنه 29 فریم نه وایي په دا هغه ویډیو د جماعت کله په ریزولوشن مې د ایکسپلین کوم مې ته لګولې و نو د دې ګوره 29 فریم دی فریم نمبر بدل کې چې دا ویډیو موږ سره ایچ ډی ده نو په یو ویډیو کې چې کوم دی په یو سکند کې 29 تصویران وي خو هغه ته فریم ویل کېږي نو دا دې کې چې کوم دی په لیر کې موږ سره هغه آپشن دی چې کله کوئی ویډیو لیر واخلې نو هغه کې چې کوم دی ګوره نوې لیر نوې فریم اخلي ټیک شو په دې کې بلې راځي باقي به فریم اخلي بلینک فریم بیا ور ډوپلیکیټ فریم هغه کم فریم چې تا غشتي هغه ډوپلیکیټ کړي کسې چې دا سره لیر دی دا یو لیر ته ډوپلیکیټ دی کوئی کې په دې باندې کنه بیا ور ډیلیټ فریم ډیلیټ کې ریپلیس فوټیج ویډیو ته ویل کېږي دا کې تا یو ویډیو راواچلا هغه ویډیو چې کم دی بل ویډیو راځي هغه سره ریپلیس کې بیا ور دا هم دا آپشن دی بیا ور دا هم دا آپشن دی ریسټور فریم مطلب یو ریورس یو فریم چې کم دی شاته دی ریسټور آل فریم مطلب تا په فریم کې سکارو کو ټول فریمونه ریسټور کې ریلوډ فریم بل فریم پکې راځي او ریسټور هغه ته ویډیو راکوټ کې او فل سکرین کې دا ته ویل کېږي او ریسټور دا څه په پکچر کې هم کولی شي وردا سرکار کې په سمارټ ابجیکټ کې دی چې ګورینی دا آپشن راځي راغلی دې ته ریسټور کولی شي ته ریسټور ویل کېږي دا غینه پس موږ سره بل آپشن دی ګروپ ټیک شو ها سلایس څنګه دی ورته چې موږ سره یو ټول دی په دې کې دې ځای ور لګیدل دي چرته وګوره سلایس ټول دې ځای کې پروت وي دا سلایس ټول چې کوم دی دا موږ د ویب په ځای کې استعمالو لکه یو ویب سټ کې فار ایگزامپل یو ځای کې تاسو کار کوي راځي چې ګوره دې ځای کې یو ټول ولګي نو دې ځای کې به تاسو کوشش کوئ چې دا یو بدل شي سټارټ حالت کې مخامخ یو بل تراشي دا هغه لپاره به تاسو سلایس ټول استعمالوي نو دا تاسو دلته کې مشته دا تاسو سره چې کوم دی ګوره دې ځای کې مشته ګوره نه یو نوې لیر راغی ورته دا سټرایس لیر ویل کی ورته سټرایس لیر دی دغه کا تاسو سره چې کوم دی موږ راکټ شو دا ان شاء الله مخکې وو چې سټرایس ته ویل کی سلایس ټول بیا راځو ګوره لیر بل پکې ګروف او دې کې تاسو مختلف لیر دی هغه تخپلو کې ګروف کول غواړئ نه ور لیر واخلم هغه بیا ګروف کې نو ما طریقه دا چې دا ګروف لیر اډ کې په دې باندې ور کلیک وکړه نیو ګروف لیر دی نه پچې تاسو سره کوم ګروف وی سلیکشن دا څه واخله ته اذان سره ور ګروف کې آی تھنک چې اون دا آپشن نه دا نه دا دی ګروف لیر تاسو به ګوره هغه ګروف شي وایي په پسلایز مې کلیک کړو چې ګوره کوم لیر تاسو سټ کړی وي تاسو سره په دې هغه چې کوم دی ګروف کې دا آپشن درې سلور زلوي له ما آپشن دی ها بل آپشن دی پکې هاید لیر ټیک شو اوس ان ګروپ مطلب دا ګروپ واپس ماته نو دا غیر لپاره په دې ګروپ باندې کلیک وکم ټیک شو
देखो अगर राशा लेयर था او په ان लेयर ان ग्रुप باندې کلیک را سره دا ګروپ پورا ختم شي ان شاء الله دا چې کله تفصیل سره وي په خپل بیا په لیयर او په درس باندې په پويږي هم بیا ګور هایټ دا ته هایټ کې دی ما دا ګور د استر غل کېدل په دې کلیک کوو دا تر ګور هایټ کېږي واپس په داسې راځي دغه نه پس ارینج هم دا مطلب دی چې دا ویډیو ته بره لییر ته بره لګي کته لګي چې څنګه چې په لومبي کلاس کې کوی کړی چې کم لییر د ټول لومبي شو کم لییر به مې بدیم شو کیږي نو دا ما آپشن نه ګور برینګ ټو فرنٹ مطلب بره لګي اور 3 نمبر لییر بره لګي ګور د سره ټول لومبي یاد شي اور دا نارمل دي زنم کوی چې ګور سره واخلا په داسې ګور بره کېدا دا د سره واخلا او داسې ګور بره کېدا دا ته دې زنم کولې شي دا ته چې کم دی ګور دې کې د ارینج نه هم کولې شي بیا کمباین شیپ چې شیپ ولګي خپل کې یو کې الاین مطلب شیپ چې کوم سنټر ته شو کې لیفت ته شو کې رائټ ته شو کې دا آپشن موږ کې مینولی پوری شو دې کې ضرورت نشته بیا لوک لینک دا پریډ ها مرج ډاون مطلب دا لګي کې دا سرور کې یې ردی ټیک شو فار ایگزامپل دې لیر باندې سلیکټ ډیر کار کوم رالم ګور په دې مې داخل ریپلای کوم ټیک شو په دې بل لیر مې ګور داخل ریپلای کوم دغه نه علاوه چې کوم دې ګور په دې بل لیر مې داخل ریپلای کوم اوس ګوره دا لیر تاسو سره جدا دی ګوره دا دغه لیر دی دا تاسو سره ګوره جدا دی دا تاسو سره چې کوم دی جدا دی زم چې دا لیر چې کوم دی او دا سور لیر مال دا دوه یو کا دا غیر په شارټکټ چې کوم دی په دې بره بکلی ویلا وای په لاندې کلیو کنټرول ای بٹن وګوره پریس کړئ نو دا به د لاندې سره چې کوم دی لینک شي چې کوم لیر لکه مطلب دا لیر دا لاندې سره لینک کې نو په دې پکې وګړي ډاون مطلب ښکته نو دې خورا شدي شارټکټ دی کنټرول ای کدا ځنه کې په لیر کلیک وکړي خورا شګوره مرج ډاون کنټرول ای شارټکټ دی نو دې ځای کې ګوره دا شیفټ نمبر 2 او دا لیر نمبر 4 چې کوم دا سره یو شي دا سره وګوره دې کې دا گرین او دا سولکټر چې کوم ګوره دا یو لیر شو وګورئ په دې باندې کنه لیر خپل کې یو کې کنټرول باندې چې واسره کې سلیکشن ضرورت نشته بس یو بکلیکو کې هر کته ډاون چې کوم د خطه په خپل سلیکټ شي لکه فار ایگزامپل ګوره یو لیر کې ما سره دا کار دی او په دې بل لیر کې ګوره ما سره دا کار دی نو زه دا دوه خپل کې مرج کوم نو په دې برني بکلیکو کې او کنټرول ای بٹن په پریس کې په خپل به ګوره چې کوم درې مانه یو شي واپس کنټرول زد کنټرول الټ زد ګوره واپس می جدا کړل دغه بل آپشن دی مرج ویزیبل کنټرول شیفټ ای مرج ویزیبل مطلب دا چې په دې ځای کې تاسو سره څومره فریم اویلیبل څومره لیر اویلیبل راستر کې ورته مخامخ لګیدلی وي هایټ نوي تاسو سره بدی ټول په یو ځل چې کوم دی هغه یو لیر کې یو لیر ته کنورټ کینو په دې مرج ویزیبل کلیک وکړه بس یو لیر به سمبل جوړ کی په دې کې هیڅ قسمه چینج نشي کولای بل پدې کې دی پیټرن ایمیج ټیک شو پیټرن ایمیج هم عمدہ فلیټن ایمیج دا هم عمدہ تخصیص دی لکه دې کې ما سره څومره لیر دی دا ټول لیر نه مال یو تصویر جوړ کا نو پدې باندې کلیک وکړه تاسو سره وګوره ټول لیر چې کوم دی ایز ا بیک ګراوند ته کنورټ شي لیر به چې کوم دی یو شم سره او دبل لیر دا پکې پرې دا پکې ریموو بلیک میټ دیګنی واپس ډیلیټ کړئ دې نه ورته هغه چې کوم دی ډیلیټ کولې شي مخکې ځم کو بس نه